حاجی وسه پورې موږ دا قصه وکړه چې بیډ ډیټس ته وایي، بیا بیډ ډیټس انټري شوه، بیا بیډ ډیټس ان الاونس شو، د بیډ ډیټس خپل چې کوم اکاونټ جوړیږي د هغې خبرې وکړه. انکریز ان الاونس چې دی بیډ ډیټس یې واقعي، ډیکریز ان الاونس په بیډ ډیټس راکوي. په دې یو خبره وکړه. اوس راځو سره الاونس اینڈ ریسیویبل لیجر کنټرول اکاونټ. الاونس او د ریسیویبل لیجر کنټرول اکاونټ زموږ سره د یو بل سره دوسر ریلیشنشپ دی. لکه نارملی مونږ خبره کوو کنه چې کله مونږ ریسیویبل لیجر کنټرول اکاونټ جوړ کړو نو مونږ په هغې کې وایو چې کم ټرانزیکشن زموږ ریسیویبلز یې واقعي هغه به ډیبټ سایډ ته راځي، کم ټرانزیکشن زموږ ریسیویبل ډیکریز کوي نو هغه به کریډټ سایډ ته راځي. نو ستاسو په خیال الاونس به دلته کې ډیبټ ته راځي که کریډټ ته به راځي؟ دلته به کریډټ ته راځي صاحب. کریډټ سایډ ته یو ډیبټ یادوي بل کریډټ یادوي. کریډټ ته ځکه راځي چې زمونږ ریسیویبل کمیږي ورباندې. کریډټ سایډ ته راځي سر جی. کم کریډټ سایډ سایډ ته ته راځي سر جی. کریډټ سایډ ته کریډټ راځي. بل کس ریسیویبل لیجر کنټرول اکاونټ کې به الاونس ډیبټ سایډ ته راځي که کریډټ سایډ ته به راځي؟ زیاده ډیبټ ته به راځي که کریډټ ته به راځي؟ کریډټ سایډ ته سر جی. الله یو وبخه د الاونس انټریزم سره سره ډیبټ بیډ ډیټس کریډټ الاونس په دې کې ریسیویبل شته نشته. نو تاسو څنګه وایئ چې کریډټ سایډ ته به راځي؟ حافظ غونډه راځي. په دې باندې موږ څومره ټرانزیکشنز ویلي دي چې هغه ټرانزیکشن چې په هغې کې ریسیویبل څه خبره نه وي، د ریسیویبل سره یې څه کار نه وي، نو هغه موږ نشو لیکلی په دې اکاونټ. الاونس د وجې زموږ ریسیویبل کمیږي خو د الاونس په انټري کې د الاونس په دې چې کوم انټري موږ کوو په دې کې ریسیویبل څه ذکر نشتی، نو الاونس به د ریسیویبل په اکاونټ کې نه ریکارډ کیږي. الاونس موږ کوم ځای ریکارډ کوو؟ د بیډ ډیټس په اکاونټ. نو په دې پوینټ پوه شئ، په دې به تاسو ته MCQ راځي. تاسو ته به دا وایي چې الاونس په ډیبټ سایډ په کریډټ سایډ. صحیح دلته ورته شوی چې الاونس په ریسیویبل لیجر کنټرول اکاونټ کې نه راځي. ولې نه راځي؟ د الاونس په انټري کې الاونس دغه نشته، ریسیویبل نشته، نه د ریسیویبل په الاونس کې د ریسیویبل په انټري کې الاونس شته، نه د الاونس په انټري کې ریسیویبل شته. په خبره پوه شئ. خو موږ خو دا خبره کوو چې الاونس د وجې زموږ ریسیویبل کمیږي، نو هغه خبره به بیا موږ څنګه جسټیفای کوو، هغه خبره به موږ څنګه شو کوو. نو اوس غوږ کېږدئ. زموږ سره دوه قسم ریسیویبلز دي، ټایپس آف ریسیویبلز. یو زموږ سره یې ګراس ریسیویبلز، دې ته موږ څه وایو؟ ګراس ریسیویبلز. ګراس ریسیویبلز مطلب دا دی چې ستا کم ریسیویبلز دي پلس الاونس. مطلب الاونس او ریسیویبل دواړه یو ځای دي، لا الاونس تا لرکړی نه دی د ریسیویبلز. بیا راځي نیټ ریسیویبلز. د نیټ ریسیویبلز مطلب څه چې ستا کم ریسیویبلز وو د هغې نه تا الاونس ماینس کړی دی، یعنی په دې ریسیویبلز کې الاونس نشته. نو کله چې مونږه په ریسیویبل لیجر کنټرول کې ریسیویبلز ریکارډ کوو، کله چې زموږ اوپننګ ریسیویبل دي، کریډټ ریسیویبل دي، نو هغه به کم ریسیویبلز دي؟ نیټ ریسیویبلز دی. کم نیټ ریسیویبلز are recorded in receivable ledger control account. په receivable ledger control account کې چې کم receivables مونږ ریکارډ کوو نو actually هغه زموږ سره کم receivables؟ net receivables. ځکه gross receivables که زه دلته په دې اکاونټ کې لیکم نو بیا خو د هغې مطلب دا شو چې په دې کې الاونس شته او مونږ وایو چې الاونس مونږ د کنټرول اکاونټ کې نشو ریکارډ کولی. زما په دې خبره باندې پوهېږئ تاسو؟ الاونس چې په کم ریسیویبلز کې دي هغه ریسیویبلز دلته کې نشم لیکلی ځکه الاونس موږ په دې اکاونټ کې نشو لیکلی. نو دا الاونس به دې زه لرکوم نو هله به هغه ریسیویبل دلته کې ریکارډ کوم. اوسه پورې خو تاسو وایئ ډایرکټ اوپننګ ریسیویبل، کلوزنګ ریسیویبل. ګراس او نیټ ریسیویبل څه خبره نه وه، د الاونس څه خبره نه وه. صحیح ده؟ خو چې کله زه ریسیویبلز رالم، اوپننګ ریسیویبلز دي که کلوزنګ ریسیویبلز دي او زه د ریسیویبل په اکاونټ کې لیکم نو پکار دی چې د هغې نه ما الاونس لرکړی. نو چې الاونس پې لرکم نو هغه زما سره کم ریسیویبل شي؟ نیټ ریسیویبل شي. نو مطلب دا شو چې ریسیویبل په اکاونټ کې کم ریسیویبلز ریکارډ شوي هغه به نیټ ریسیویبلز. یو کوېشن پې کوو نو بس ختم دی. صحیح ده؟ دا کوېشن ستاسو د کټ نه دی،
نو غوږ ورته کېږدئ ښه هم په دې ګراس اینډ نت ریسیوبلز باندې په کوېشن باندې پوه شئ نو په دې ټاپک به پوه شئ ګورئ موږ ته په دې کوېشن کې وایي زموږ سره اوپننګ ګراس ریسیوبلز ګراس ریسیوبلز مطلب څه شو چې الاونس پکې شامل دی هغه دی 15 لکه لاست ایئر الاونس هم سره څونه و لاست ایئر کې الاونس هم سره راغلی 20,000 صحیح شو بیا موږ ته وایي چې زموږ کریډټ سیل شوي دي 1,00,000 روپۍ زموږ بیډ ډیټس راغلي دي 30,000 ریټرن آؤټورډ موږ کړي دي 20,000 بیا موږ ته وایي چې کیش ریسیوډ فرام ریسیویبلز $50,000 صحیح ده او موږ کا ډسکاونټ هم الاو کړی دی هغه دی زموږ سره 10,000 موږ ته څه وایي ته څه معلوم کا فایند کلوزینګ ریسیویبلز دا کلوزینګ ریسیویبلز چې معلومه چې دا کمی کلوزینګ نت ریسیویبلز وایي ته دا معلوم کا او د دې سره راکړی دی وایي this year allowance is 15,000 د دې کال چې کوم allowance دی هغه 15,000 دا ډیټا راکړی دی صحیح ده اوس موږ څه معلومو کلوزینګ ریسیویبلز معلومو دا کلوزینګ ریسیویبلز کم یو پکار دي نت ریسیویبلز پکار دي صحیح دا کوېشن به څنګه کېږي وکړي زبردست کار وکړم ریسیویبل لیجر کنټرول اکاؤنٹ به جوړ کړم او څنګه چې موږ ویلي دي چې کم ټرانزیکشن په ډیبټ راځي په ډیبټ به لیکم کم یو په کریډټ راځي په کریډټ به لیکم کم ټرانزیکشن دلته کې کار نه هغه به نه لیکم د ټول ناول دلته کې راځي اوپننګ ریسیویبلز نو تاسو ته پته ولګي چې کم ریسیویبلز پکار دي نت ریسیویبلز پکار دي زما سره په کوېشن کې نت ریسیویبل شته نشته اوپننګ ګراس ریسیویبلز دي د اوپننګ ګراس ریسیویبلز مطلب دا دی چې تیر کال کم کلوزینګ ریسیویبلز راغلي 15 لکه نو تیر کال چې کم کلوزینګ دی د دې کال هغه صحیح اوپننګ دی نو مطلب اوپننګ ګراس ریسیویبلز 15 لکه دي او د تیر کال چې کم الاونس هغه 0.0 نو تیر کال الاونس د دې ریسیویبلز کولای شم کړه نو چې اوپننګ نت ریسیویبلز معلومومه د دې لپاره وسه کومه اوپننګ ګراس ریسیویبلز ماینس لاست ایئر الاونس ځکه تیر کال الاونس د تیر کال د ریسیویبلز نه ماینس کومه او د تیر کال چې کم کلوزینګ وو هغه دلته کې اوپننګ دی حاجی نو اوپننګ نت ریسیویبل به زما سره څونه راشي 4,80,000 دا به راشي 15 لکه زموږ ګراس ریسیویبلز دي تیر کال الاونس یو 0.0 نو دا به زموږ سره راشي 4,80,000 دا مونږه معلوم کو چې دا دی معلوم کو نو دا اوس د په اکاونټ کې لیکلی شم ځکه اوس مونږه نت ریسیویبلز لیکو صحیح ده نو تاسو به هم په دې طریقه دا څه کوئ نت ریسیویبلز به کې هلته به ولیکمه 4,80,000 زموږه اوپننګ دي باقي خبرې اوس سمپل دي اوس راته یو وایي کریډټ سیل به کوم طرف ته ریکارډ کیږي ډیبټ سایډ تا ځکه دا ریسیویبل سی واقعي صحیح ده نو 1,00,000 دا راړي بیډ ډیټس کریډټ 30,000 بیډ ډیټس راغی حاجی ریټرن آؤټورډ به کوم طرف ته راشي دا نه راځي سر جی زبردست ریټرن آؤټورډ نه راځي ریټرن آؤټورډ مطلب صحیح پرچیز ریټرن دا د پرچیز اکاؤنٹ نه دی د ریسیویبل اکاؤنٹ دی صحیح ده یا کیش ریسیوډ فرام ریسیویبل کوم طرف ته راځي کریډټ سایډ تا ځکه ستا ریسیویبل ډیکریز شوي دي نو 50,000 به دا راشي کیش ریسیوډ فرام ریسیویبلز حاجی بل به کې سری زم سره ډسکاونټ مونږ الاو کړی 10,000 نو هغه به ولیکمه کریډټ راځي بس دا خبرې دي صحیح ده نو اوس مونږ له معلومول دي کلوزینګ ریسیویبلز د هغې دپاره به څه کمه اکاؤنٹ به کلوز کم ډیبټ سایډ کریډټ سایډ کم سایډ چې سیوا دی دواړه طرف ته به ولیکم کم سایډ کم دی هغه به کې ماینس کم صحیح ده نو 15,80,000 دا راغلی په ډیبټ دغه سیوا دي صحیح ده ډیبټ سایډ والا 15,80,000 دا راغلی کریډټ سایډ ته به مو لیکم 15,80,000 حاجی کریډټ سایډ ته ماینس کې دا څومره راځي 60 90 او 90,000 راځي نو چې 90,000 ته لکم 4,90,000 پاتې شو 4,90,000 زموږه کلوزینګ ریسیویبلز خو دا به کم ریسیویبلز په اکاؤنٹ کې دنده دي دا به زموږ سره نت ریسیویبل
دا به زموږ سره کم ریسیوبلز دي نت ریسیوبلز به ځکه په اکاونټ کې دنده دي ښه جي اوس په کوېشن کې زموږ څه غوښتي کلوزینګ سوري دلته کې پکار دي کلوزینګ ګراس ریسیو یا دواړه معلوم کړو فرق نه کوي کلوزینګ نت ریسیوبلز کم چې موږ معلوم کړو اوس دا زموږ سره نت ریسیوبلز او بیا زموږ نه تپوس کړی دی کلوزینګ ګراس ریسیوبلز هم معلوم نو نت ریسیوبلز په اکاونټ کې چې کم دي دا رالو زموږ سره که نه هغه موږ معلوم کړو هغه څونه رالو 4,90,000 صحیح شو خو زموږ سره ګراس ریسیوبلز به څنګه معلومیږي نو زه چې کم دا نت ریسیوبلز یې ماله راکړي دي دې کې بعد د دې کال هغه الاونس څه کمه دا به ورسره جمع کړم هغه څونه دی 15,000 صحیح ده نو موږ به فارموله به دلته کې صحیح وس زه دلته کې معلوموم کلوزینګ ګراس ریسیوبلز صحیح ده دا چې معلومه نو کلوزینګ نت ریسیوبلز به راولي plus جمع this this year year allowance yes. دا راغلی 4,80,000 او هغه دي زموږ سره 15,000 for like 90,000 95 90 دي بالکل او دا 90 رالو جمع 15,000 دا به زموږ سره ټوټل څونه راشي 5 lakh 5,000 5 تاسو په حساب باندې پوه شئ زموږه چې کله کنټرول اکاونټ جوړو کنه نو به دې خبرو ته ګورو چې نت ریسیوبلز پکار دي که ګراس ریسیوبلز پکار دي په کنټرول اکاونټ کې بدل د زموږ سره نت ریسیوبلز راځي او که زموږ د ګراس راکړی دی نو بیا به زه نت درکوم که فرض که ګراس یې غوښتی دی نو بیا به د هغه نت ریسیوبلز سره موږ څه جمع کوو الاونس به ورسره جمع کوو خبره باندې پوه شئ دا زموږه بیډ ډیټس چپټر و په دې کې درې خبرې امپورټنټ دي خو تاله بیډ ډیټ انټري درځي سمپل خبره ده دویم د بیډ ډیټس او د الاونس اکاونټ صحیح ده او دریم د الاونس ته پته شي جنرال الاونس سپیسیفیک الاونس دا غو بزا کیلکولیشن څنګه کومه تاسو ته چې په کټ کې څومره کوېشن دي نو یو خدا قسم کوېشن دی نت ریسیوبل ګراس ریسیوبلز بل تاسو ته د بیډ ډیټس انکریز اند ډیکریز ولا کوېشن دي نو هغه تدوانه ما وکړو څنګه یو می دا بل کوېشن دا چې کړو یو د دې پکټ کې یو دا بل دی دین علاوه چې پکټ کې څونه کوېشن دي تاسو ټرای کړئ کم درنونه شو ماته سند کوي صحیح دی نیکسټ تاسو په تزاغه مو کوم او تاسو په خپل ټرای وکړئ صحیح ده په خپل کوشش کوئ چې په خپل نه کټ پریکټس څونه ډیر کیږي نو خو به ځکه چې ته په خپل یو کار کې هغه ته زده کې نو هغه نه یریږي او ځکه چې ټول وکم او ته بیا هغه صرف ریوایز کې نو هغه یادول بیا هغه شانې کم چې تا په خپل کړی صحیح ده او بهرحال کټ کې چې کم دوه مین کوېشن دی هغه ته ما دلته کې وکړل یو انکریز اند ډیکریز ان الاونس باندې دی بل ګراس ریسیوبل نت ریسیوبل صحیح ده دا زموږ کمپلیټ چپټر و تاسو نوټس درلېږم دا وګورئ کټ کې په پریکټس وکړئ سبا ترسډے دی زه به تاسو ته سبا یو ټیسټ سینډ کوم نو تاسو به هغه اټمپټ کړئ او که سبا یې سینډ کوئ یا بیا د کلاس نه مخکې ماته سینډ کوئ صحیح ده او سینډ کړئ چې زه چیک کوم نو ماته پته ولګي ټیسټ بس تاسو په دریو چپټرز کې یو په چپټر 1 چپټر 2 کې کوم چې تیوري والا موږ آیو په دې بیډ ډیټس په دې چپټر کې بس تاسو ټیسټ صحیح ده تیاری ول وکړئ نن تیاری وکړئ سبا به تاسو سینډ کوم بیا هغه وکړئ ماته یې سینډ کړئ صحیح ده کرنی لیکچر کې چا کوېشن یې نو تاسو درجی یو معلومات مو غوښتل جی دغه کیټ خو مونږ تر اوسه نه دی شروع کړی نو که مونږ ته ووایي چې دغه ځای نه دغه ځای پورې تاسو یو کار وکړئ چې مونږ بیا همغسې مخ ته لاړ شو